بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې تاسو ټول ملګري بخیر. دا یو څو ورځې د روژې ته د روژې را روانه ده. د دې باره کې چې کوم اعمال دي، کوم فضایل دي، کوم احکامات دي، هغه زه ستاسو وړاندې ته پیش کوم. نو د هغې دروس رمضان مبارک چې کوم کتاب لیکلی دی حضرت مولانا مفتی عبدالله شاه صاحب، نو هغې کې چې کوم ترتیبوار دی د هغې چې کوم په ترتیب سره لیکلي دي، نو د هغې په ترتیب سره به زه تاسو ته دغه اعمال او یا د کوم چې د روژې کوم فضیلتونه دي هغه تاسو ته زه وړاندې کوم. نو دوی په حضرت مولانا مفتی عبدالله شاه صاحب په خپل کتاب کې په اولني باب کې لیکلي دي په شریعت کې د روژې حکم او د روژې فضیلت. نو د دې باره کې به مونږ خبره کوو. د روژه د اسلامي کال 9مه میاشت ده. د هجرت په 18مه میاشت د تحویل د قبلې د حکم نه یو میاشت پس د شعبان په میاشت کې د دې فضیلت نازل شوی دی. روژه د ارکان اسلام یو رکن دی. څوک چې د دې فرضیت نه انکار کوي نو هغه کافر دی. او د روژې ډېر فضیلتونه دي. حدیث نمبر 1 نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژهدار اوده کېدل عبادت دی. د خاموشي هم تسبیح ده. یعنی روژهدار چې خاموش وي نو دا د سبحان الله سبحان الله ویلو ثواب ورکړل کېږي. او چې دی اوده شي نو د خوب هم عبادت دی. یعنی چې مونږ چې کوم مسلمانان روژه ونیسي او هغوی په دغه روژه کې چې کوم دی نو غلی ناست وي، چوپ وي، نو دا هم عبادت دی. او د روژهدار چې کوم خوب کوي نو دا هم عبادت دی. او یو خوب داسې وي چې مطلب سهار پېشمني وکړي او بیا تر د ماښام بس د روژه ماتي وخت باندې راپاڅي، نو لکه مطلب فرض نه پاتې دي. نو ستا خو فرض روژه ادا شو، خو مطلب ستا نه پکې فرض لمونځونه پکې دا پکې ستا نه پاتې شو. نو والله ولې تاسو هغوی له خو به الله رب عزت خامخا اجر خو د روژې ورکوي، خو د فرض لمونځونه دا ترې پاتې شي. او د عملونو ثواب زیاتولی شي. یعنی د عملونو ثواب د نورو ورځو په نسبت د رمضان کې په رمضان کې زیاتیږي او دعای قبلیږي. ګناهونه یې بخښل کېږي، واړه ګناهونه یې معاف کېږي او غټ ګناهونه یې په توبې ویستلو سره دا معاف کېږي. بل حدیث مبارک کې دی چې روژه ډال دی، خو تر څو چې سیرلی دی نه وي په دروغو یا غیبت سره. یعنی د روژې چې کوم مخالف کارونه دي هغه دې نه کوي، نو روژه ډال دی. خو چې ته پکې غیبت شروع کړې د روژې دا ډال کمزوري شو، بیا د ګناهونو نه حفاظت نه کیږي. او چې دروغ نه وایي، غیبت نه کوي، نور ناروا کارونه نه کوي، نو روژه ډال دی. او یو بنده ګناهکار هم کوي او روژه هم نیسي، نو یقینا چې فرض ادا شو، خو د فرض ادا شو، خو چې کوم عبادت دی کوي، خو نو د روژه د لپاره هغه مطلب دی پکې غیبت کوي، دی پکې نور د ګناه کارونه کوي، نو دا روژه د لپاره ډال نه دی. او بس عام ثواب د کوم د فرض دی هغه د ادا شو، او نور چې کوم ثواب ورته میلاوېده، سیوا په عبادت کې چې کوم ثواب ورته میلاوېده، نو هغه عمدته چې کوم دی هغه پای کې میلو نه شو. بل حدیث مبارک کې دی چې روژهدار ته هر ورځ د روژې ماتي په وخت کې د یو داسې دعا اجازت ورکړل کېږي چې الله یې د قبلولو خاص وعده کړې ده. یعنی کوم بنده روژهدار دی او دې ماښام روژه ماتوي او دغه وخت دې کومه دعا کوي، نو الله هغه قبلوي. نو روژه چې کوم ټایم مونږ ونیسو، بیا د هغې نه بعد چې دا دومره ټایم مونږ تیر کړو 15-16 غنټې یا سره پاسه 16 غنټې څه کم 16 غنټې دا مونږ روژه ونیسو خالص د الله رب العزت دپاره ونیسو، نو چې کوم مونږ عبادت کوو نو هغه مونږ له په دوچنده باندې بلکې د هغې اړڅه نور الله رب العزت مالک ته څونه سیوا تعالی ثواب درکوي نو درکولی شي. څوک تپوس کول وال نشته. او چې کوم مطلب چې کوم ځای کې ثواب ډېرېږي نو هلته موږ ګناه کوو، دا ګناه هم موږ ته بیا د هغې په ډبل باندې د هغې چې کوم ګناه موږ دا کوي په ډبل حسابېږي. نو موږ ته پکار دی چې موږ په روژه کې د زیات نه زیات عبادت وکړو
او په روژه کې موږ زیات نه زیات مطلب د اوس نه بلکې د اوس نه چې بس په ټول عمر کې د بل پسې غیبت نه کوو او په چا تهمت نه لګو، په چا پسې نور خبرې ذاتي خبرې نور نه کوو، او یا د ځان نه دروغ جوړول دا نه کوو، لکه مطلب چې کوم خراب کارونه ناروا کارونه هغه د هغې نه موږ ځان بچ کړو. الله دې مو تاسو له په دې د خبرو عمل کول توفیق راکړي، او الله رب العزت دې موږ له په دې روژه کې د زیات نه زیات عبادت کولو توفیق راکړي. والسلام.